لخدایا غواړم تا دسترګو دیدنو ناکا تل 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 دیا دو ماکا تل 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 دیا دو ماکا لخدایا غواړم تا دسترګو دیدنو ناکا تل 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 دیا دو ماکا تل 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 دیا دو ماکا ته بچی چمرا او خایستاوی ته بچی چمرا خایستاوی چې پکلا دکړی د زلفو تعریفو ناکا تل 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 دیا دو ماکا تل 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 دیا دو ماکا لخدایا غواړم تا دسترګو دیدنو ناکا تل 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 دیا دو ماکا تل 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 دیا دو ماکا دستا په کلی دستا په در کې دستا په کلی دستا په در کې وریږي تل دا رحمتونو بارانو ناکا تل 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 دیا دو ماکا تل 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 دیا دو ماکا لخدایا غواړم تا دسترګو دیدنو ناکا تل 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 دیا دو ماکا تل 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 دیا دو ماکا پسګلا دل کې او دیدن راکا پسګلا دل کې دیدن راکا چې مې آسان شي د مرګي سخت تکلیفو ناکا تل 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 دیا دو ماکا تل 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 دیا دو ماکا لخدایا غواړم تا دسترګو دیدنو ناکا تل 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 دیا دو ماکا مزید پښتو نعتونو او اسلامي اصلاحي بياناتو لپاره پښتو بياناتو لپاره تاسو زموږ پښتو اسلامي چینل سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن باندې کلک کړئ او په آل باندې کلک کړئ چې زموږ هر ویډیو تاسو پورې په اسانۍ سره درسيږي ان شاء الله تاسو ته به په دې چینل کې د علماء کرام بیانونه اصلاحي بیانونه او د نعتونو پښتو نعتونه ملاوي کیږي لہذا دا چینل سبسکرایب کړئ।